کوانزیس تاسو په کورکی د سپیشل او مېرابان رب په نامه السلام علیکم کډرمونز د کوونکو هلال رب چیروغ او جوړ بیاس خو 15 تاسو په کورکی ځانګړی خبرونه ده ز بشیر رحمت محمدی مو هرکلی کوم نن ورځی درس موضوع مو د انسان تکثوری سیستم د غي جوړښت او امدارنګ د غي په دندوبان باس کوو د انسان تکثوری سیستم لکه څنګه چې ټول ژوندۍ موجودات تکثور کوي او د دوی د ژوندۍ موجوداتو یو خاصیت همدارنګه چې دایي تکثور تر سره کوي نو همدارنګه په انسانانو کې هم تکثور او تکثوري سیستم موجود دی په دغه تکثوري سیستم باندې باسکو دیتا ریپروډکټیو سیستم ويل کیږي نو د انسان ریپروډکټیو سیستم یا د انسان تکثوري سیستم په دوه اولادای یوته ويل کیږي خزینت تکثوري سیستم او بلتوي نارینتہ قصوری سسٹم لومړی راجو نارینتہ قصوری سسٹم باندې باس کو ورسته بیا په خزینتہ قصوری سسٹم باندې د دې په دندوبانی همدارنګ اور سره د منسز یا هیڅ په دوران باندې خبرې کو او لومړی نارینتہ قصوری سسٹم په تفصيل سره وایو نارینتہ قصوری سسٹم بیا کومي برخې لري يا کوم پارتونه لري نو دا موږ په مختلفو برخو باندې تقسيمو لومړی چې په دې کې کوم دی اغا ابتدایي جنسي غړي دي يا پرایمري سکس اورګان پرایمري سکس اورګان چې دای دا بھارت ته له خوسیو يا ټیسټیس څخه ټیسټیس يا خوسی په نارینه تکثیری سیستم کې ابتدایي غړي دي او دغه خوسیو وظیفه شته دا د دوکارون تر سره کې یو د سپارم تولید او بل څه کوم دی جینسي هورمون تولید او دا غا جینسي هورمون څه شه د ټیسټو اسټیرونو پیدا شي کیدا په نارینهو کې د ثانوی جنسي تغیرات او بایس ګرځي مثال په ډول باندې کړه چې یو څوک بلوغت رسی په مخ باندې غیر او بریټون راتل اللهم دارنګه په خاص نه یو کې د وختانوش نه کېدل دا د ټیسټوسترون هورمون وظیفه ده چې دا ثانوی جنسي تغیرات په نارینه کې پیدا کوي او امدارنګ سپرم چې کم دی دا یو جنسي حجره ده چې ورسته د تخمه سروزه کیږي او الکا صورت نسی ولکا په نتيجه کې زې ګور جوړيږي زې ګور چې کم دی خپل هغه پڑاونا سر ترسی او بل اخر پیاو انسان معنی بدليږي او تکاثر صورت نسي دويم چکم دي پدې کې سیکنډري يا سانوي جنسي غړي دي سیکنډري سکس اورغان چې کم دي پدې کې څو شين شامل یو اپیډاډیم استه بل سيمينل ويزيکل بل چې د پروستات غددا يا پروستات ګلاند او بلچکم ده کاو پر گلاند یا بلبو یوریترل گلاند چې ورته ویل کیږي کاو کی. پر آر بلبو یوریترل گلاند هریا په خپل خپل ځېبان لولو درېم بخش کم ده پدې کې هغه ډاکټ دی یا کانالونه دی هغه کانالونه چې دی یو پکې واز ډیفرنس دی او بلچکم ده یورینو genital duct ta aw tsaluram a khiranai barh chakam da ga che da external genitalia da external genitalia ki penis shamil da yaad nari na taskirala chakam da ta ga tool chakam da che di da da nari na takasuri system barh di chilo mray testes banibas ko war pase ba epididymis da tool pa tafsil saral walu رازو ټیسټ ټیسټا یا خوشي د ته دا د نظر را دوی یو امدارم چې کوم دی اول یا بيزووي شکل لري او په یو کچوړه کې پراتې دي چې هغه کچوړه د سکروټم په نومه انیا دیږي یا ورته سافن ويل کیږي کچې رتا سي دي سختمانو ګوري نو سافن دسي جوړخلري او پدې په داخل کې چې کوم ده دلتکی بیا خو سی مو کېد لري سفن داخلي برخه کې بیا خو سی دسی مو کېد لري چې یوې دی بلې په پا نسبت پانی یو څه پور تا و کېدا او د دې ګټه پدې کې دا چې کله پدې باندې د خارج نیو فشار واردېږي نو فشار په نتیجه کې دا څنګه کېږي دا سکویزینګ مخه نیسی تدې سفن په داخل کې دلته چې دغه یو جدای برخه دا چې دته چې ول کېږي دته ول کېږي سکروټل सेप्टم چې دا غواړه خوسی یو لبل څه څنګه کړی دی جدا کړی دی خوسی په داخلي رحمې ژوند کې چې کم دی دا پریترو پيليټونیل نه په ګړه کې پارانه برخه کې مو کېت لري او کله چې ماشوم پیدا کېږي ته پیدا کېدون مخ کې د غوسی چې کم دی دی یو کانال لاره چاغه ته اینګوینل کانال وای یعنی په دغه بخش کې کچیر ته منګرسم کوو اینګوینل کانال د سی ساختمنل ته یو کانال دی او د دغه کانال للارې چې دې تنګونل کانال وي دا چیرته راځي دا د سکروتوم برخې ته راځي تنګونل کانال لراځي او دلته کې څنګه کېږي فکس کېږي د خوسی او شاوخوا چې کوم دا دلته کې یو مایې پرته دا یو خالېګه دا او دغه خالېګه چې کوم دا چې په شاوخوا مایې پرته دا دغه خالېګه د سوېلم پنو مان یادېږي او پدې کې چې دغه کومه مای پروتدې ته هائیډروسیل وي هائیډروسیل ورته ویږي دې پواسته باندې څنګه شوه پوښل شي وې همدارنګه دغه خوسي چې کوم دا دا د سکروټم سره د یو اړیکې پواسته یو یو ليګامنټ پواسته د سي ارتباط لري دلته کې وصل شوي دا یو ساختومان پواسته چې دغه ساختومان ته ګيوبرنیکيولم ویل کېږي ترڅو دا په دغه ځای کې څنګه کې فکس شواته همدارنګه لبل طرفه ندلته کې پنګوانر کانال کې چې داس پرماتیک کارت راغله دا داس پرماتیک کارت واسطه باندې څنګه کې دا هم څنګه کې فکس ساتل کېږي پرماتیک کارت یعنی د وش یاندي چې دغه خوښه فکس ساتي یو ګبرنیکول لبل چې داس پرماتیک کارت ده دغه خوښه سایز چې کم ده یا جصامت چې کم ده دات څالور نه تر 15 سانټی متر را پورې ده شاو خوای چې کم د غسکروټم د غسکروټم وظیفه دا د لمړی باید په با دې باندې ځان پوهیږي چې د غخوسی د ګیړې څخه په هر موقیت لري او ولې د ګیړې څخه په هر موقیت لري وجه دا د زکه چې خوشی په داخل کې څنګه کېږي د سپرم تولید صورت نسی یو د سپرم د تولید لپاره د توډوخي د 3 درجه په کار د چې باید د انسان د توډوخي درجه یو اندازه څنګه کم وي یعنی دلته په اسکروټم کې د توډوخي درجه د 20 تر 3 سانټيګریډ پورې څنګه دا د دقته ده او د انسان نارمل حرارت درجه څومره ده و دېشته نو و دېشته چې 2 لری کې 15 دېش یا چې 3 لری کې سالور دېش یعنی دلته توډوخه در درجه 15 دېش یا سالور دېش سانټيګریډ ده نو په دې خاطر باندې څنګه کېږي دا خوشي دلته موکیت لري کچیر ته پیوچا کې خوشي ان ڈیسینڈڈ پاتشي یعنی په داخلي رحمیش و نورست چې یو اولاد پیدا کېږي دا خوشي راخته نشي نو د کې د سٹیرلیټی یا د اقامت چانسز زیاتی کې دي چې دا کس څنګه شي حکیم شي نو دا خوشي دلته کې پراتی دي او د دغه تودوخي زایقاول د چا وزي پد د دغه سکروټم وزي پد په سکروټم کې یو قسم ازلاتي چغی تر ډیټروسل ماسل ورته وی کېږي او د دغه ډیټروسل مسلز وظیفه دا ده چې داسې کې دا دغه حرارت څنګه کې زایکي په جيمي کې د حرارت مخنسی او په وڑی کې د حرارت د زایکي دلو بایس ګرځي نو په نتیجه کې په خوسي کې توډوخه درجه څومره پاتکي پنځه دش نه تر څالوړ دش یا پنځه دش پاتکي چې په نتیجه کې دغه د سپارم پروډکشن په اسانه سره څنګه کې تر سره کېږي کچیرته د خوسيو داخلي ساختومان مونږ ګورو نو خوسې د بهر طرف څخه بهر نه د یو یو, یو پردې په واسطه باندې پوښل شوی دی چې هغه ته ټونیکا البوجینا او د دې څخه بهر طرف ته چې کوم دی به یو پر بل پردې په واسطه باندې پوښل شوی چې هغه پردہ چې دی هغه تلکیږي ټونیکا ویجینالیس د چشو دې شو ټونیکا او ویجینالیس داخیل طرف ته چې دغه کومه پرده ده دغه پرده یو څه فولډونه ور کوي داخیل طرف ته د سپټاګانې ور کوي جوړیږي او دغه سپټاګانې چې کوم دي د ترمنز لوبونه یا لبېول جوړیږي او دغه لبېول کې به چې د سیمینې فیرستې بېول پراتی دغه سپټاګانې چې بهر طرف ته جوړی شي وي دغه کوم دي دغه تعداد منز کې چې کوم لبېولونه پراتی دا په هر خوسه کې د لبېولونو تعداد دا د 269 د ریس او پوری ده او د دې په داخل کې به چه پراتې دي کوچنی تاوشي وي ټیوبونه پراتې دي حاغې ته سيميني فيريس ټیبول ول کیږي په هاريو کې دوه ناتر یو ناتر دریو پوری په هر لبل کې پراتې دي نو په هاري لبل کې دوه ناتر دریو پوری نو ماکسیمم چې وني ساينو درې زربې درې سو په هره خوسه کې بسوم راشي نهه سو راشي نو د سې ټیوبونه پراتې یو داسنګ کېږي د بهر طرف تراوزي او په بل اخر دغه ټیوبونه پخپل <مس> منس کې سرسنګ کیږي یوځه کیږي کله چې دا پخپل منس کې سره یوځه شي په دغه ساحه کې چرته دا یو بل سره د شنو خلې یو ساختمان به د شي جوړګي یو ټیوب یو ډاک جوړي یو ډاک او دا د ډاک چې کوم دی د دې ته چې ول کې دي ته ول کېږي ریټي ټیسټس ورسته د غریټي ټیسټس چې کوم دی د نورو کوچنيو کوچنيو کانالونو په واسطه باندې د بهارات تاسو غوځي بهر ساختومان سره وصل کی دغه تیبونه چې دیم نارمل وظیفه چې د سپرم تولید او همدارنګا ندی په شاوخه کې کوم انټرستیشل فلوید پراتی دی هغه کې نور حجرات او دغه حجرات وظیفه د ټیسټستیرون تس تولید ده نو کچیر تمنګ د دې یو کټ سیکشن واغلو او دغه کټ سیکشن تاسو ګرنده د سی ساختومان به لري شاوخه چې شا پروته انټرستیشیم پروته او په انټرستیشیم کې چې دی پدې کې نور حجرات هم پراتی دي چې هغه حجرات ته چې ول کېږي لډګ سیل ورته وي دغه شان حجرات پراتی دي دغه حجرات نوم دی لډګ سلز او د دې وضی په چا د تستوسترون تولید خو په داخل کې چې کوم دی دا یو قسم حجرات لري چې ځنی واړ دی او زی سي دی مقابله دي دغه کوچنیو حجرات چې کوم دي دغه حجراتو وظیفه چې کوم دا دیتا کیوبارډل سیلول کويږي کیوبارډل سیلز او د دې وظیفه چې د سپرم تولید او کوم چې دغه پیرامید شکل لري دغه حجراته پیرامید ورتهول کوي یا ورته سرټولی سیلول کويږي د دې وظیفه چې د سپرم نیوټریشن یعنی سپارم ته چې ورکی تغذیه ورکی نو په دغه ساحه کې څه کېږي کی سپارم تولیدي کله چې سپارم دلته تولید شي نو د دې ځنا د سپارم څنګه کېږي انتقال کې به لاخرا سیرت رازي دغه ساحه ته رازي او د دې ځنا د کوشنیو ټیوبونو په واسطه باندې یو بل ساختومان ته ځي چې هغه ساختومان عبارت ته ل EPIDEMS څخه نو خو سیو پسې دویم ساختومان چیرې هغه EPIDEMS ته او EPIDEMS چې کوم ده دا تقریبا 10 میټرا اوږدوالي لري درې برخې لري د غلومړې برخې چکم ده د دې ته هردویل کیږي یا سر دغه برخې ده د باډي په نومانيیا دی او لاندې نه برخې در ټایل په نومانيیا دی په ایپیډېډیمس کې څه شي کیږي ایپیډېډیمس کې کی سپارم ده د دو دولس نه تر ات ات څالو یو څاتونو پر سنگه کېږي پاتې کېږي کله چې دلته پات شي سپرم نو چې کېږي سپرم پخې کېدلته سپرم پخېدل یا میچور کېږي پ مېچور سپرم باندې دلته بدليږي د دې ځ سره ورسته بیا یو بل ټیوب شروع کېږي چې هاغه ټیوب پورته ورته د ګېډي خالیغاته داخليږي ااو کله چې د ګېډي خالیغاته دا داخل شي نو دلته بیرته د مسانې پڅنګ کې بیرته خته اثر لري بیرته تیریږي کله ته موږ مسانه رسم کو دا چه شو دا مسانه شو نو دغه ټیو بیرته د مسانی په دې څنګه کې بیرته ښه تر راځي ښه تاثیر کوي او کله چې ښه تاثیر پیدا کوي بیا ورته بل نو مغری دغه ساختمن ته چې ښه تاثیر کړي دا د واز ډیفرنس په نو معنی دی او او زی په چه د سپارم انتقال له خو دلته چیکله راوري شي کی دغه د مساني سره بیا دغه ډاکسنګ کیږي ارتباط پیدا کوي د مساني نه لاندې په دغه ساحه کې د وسره ارتباط پیدا کی وصول کیږي کله چې وصول شو نو د لینا ورسته کوم سپارم په دغه ساحه کې راضي دغه یو رتراته غورزي دغه پرسیدله ساختومان چل تک کم د دی ته امپولا ويل کیږي او په امپولا برخه کې یو غوډه وصول کیږي شهاره غوډه ته سیمینل ویزیکل ويل کیږي داغه غدا د سپنومان یادګي د سیمینل وژیکل پنوم د سیمینل وژیکل وظیفات عدا چې دا یو مایع فرازي وي چې په هغه مایکه چې پروټی فارکټوز پروټه فارکټوز راځي او دلته کس پرب ته چې ورکی تغذیه ورکی د دې څخه ورستا چې تر دغه ساهې پورې دغه کم ډکته دغه ډکته بیا موږ بل بل نوم ورکو دا بیا په واز ډفرنس پنومانی دی دغه ډکته ایجیکولټریډ کول کیږي ejaculatory duct د دې جسه خورستا په دغه شا شاوخوا کې کوم دی یو بل غوډه پرته داسې د مثانې پلانینر برخه کې دی او دغه غوډه کومه دغه غوډه د پروستات پنو معنی ا دی پروستات گلاند همدارنګه دغه یو ریټراچ کوم داسیر لري او بل اخر په یو ساختومان کې به هرته خارجيږي چې هغه ساختومان د پینس په نوم معنی دی یا ورته خارجي تناسلی لابل کیږي د دې په داخل کې چې تیریږي نو د دې اخرنه برخه یو څه فولډینګ لري او د فولډینګ نو ورستاپه کې بیا څنګه کیږي د خارج طرف ته یو ارتباط پیدا کوي دغه یوریترا غضیګ بلا غیر تر دغه صاحه پوره نو د دغه زینه تر دیزه پوره چې کم ساختومان دی ته یورینو جنټل ډاکټ وې ځکه چې هم پکې سپارما او هم پکې ادرار بهرته څنګه کیږي انتقالېږي خارجي برخه چې کم دا سپونو معنی دی ته پینس یا نارینه تذکیره لور ته ویل کیږي چې اخرانه برخه دا دغه برخه د ګلینس پونو معنی دی او دا چې کم یو کاور لري پوښښوي دای چې ورستا د مذهبي روايات او لمخې کټکيږي د تپري پسویل کیږي او د دللارې ادرار او همدارنګه سپارم چې کوم دي خارجي جنودا چې دا د نارینه تناسلي سيستم نه چدل تک سپارم جوړيږي او د دې سره څنګه کېږي تل پخېږي او به لاخره چې کلا یو انټرکورس تر سره کېږي په غو پنتيجه کې سپارم له بدن سره څنګه کې خارجيږي حمدارنګا د یورېترا په پورټنې برخه کې یانې د پینس په قاعده کې په دغه ساحه کې چې کوم د یو قسم غدواط پراتی دي او دغه غدوا چې کوم دي تکو پر ګلاند یا اورتا بلبو یورېټرل ګلاند وای او د دې وځي په چا د میوکوس افرازې او میوکوس چې کوم ده د دغه لار چې کوم ده د خوې ساتي ترسو د دې څخه دغه یورین یا تشه بولې حمدارنګس پرم پسانه سره انتقال <متنسان> <متنسان> شي خو د پروستات وظیفه ده دا چه دا چې کوم یو کلوي ماده افرازي وظیفه دادہ دا چې یو خو دغه سپرم ته خرچه کرنګ ور کوي او بل چې کم دا کی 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 دا دی دا وظیفه لري چې کلا خزینته تناسلي سیستم تصفرم غړزي ګلته کې پیچ څنګه کې ښکته کوي کلوي محیط ته راوړي تر څو سپرم پکې څنګه کې ژوندو کې په اسانه سره حرکت پکې تر سره کی د نارینه تناسلي سیستم دندې شه دي یا کم وظایف سر ترسي یو وظیفه چې کم دا هغه د سپرم تولید ده دا تا ستاپ معلومه دا چې سپرم په خوسیو کې تولیدیږي نو لمړی وظیفه د سپرم تولید کله چې سپرم تولید شي ورسته د غسرم څنګه کې په ایپیډیدیمس کې واز ډیفرنس کې کی ذخیره کیږي نو دوهم وظیفه د سپرم ذخیره او دریمه وظیفه کوم دا هغه چې د سپرم انتقال خزینه جنس تا خزینا جنس ته د اډا چکم نه داد دا انټر کورس په نتیجه کې سپرم څنګه کیږي دا خزینا جنس ته انتقال کیږي نو د غدریس شې دی مهمه وظیفه د سپرم تولید د سپرم ذخیره او مدارنګ د دا سپرم انتقال خزینا جنس ته دا د دی وظیفه د وس راځو د سپرم او تخمه تولید ته د سپرم او تخمه تولید چکم نه دی ته یو استلایه استعمالي غيټول کیږي گاميټو جينيسس گاميټ پمانه د جنسی حجرا او جنیسس په معنا د جوړیدل نو گامیوټو جنیسس من سره بیا په دوړه ول باندې یوه ډول کیږي سپارماټو جنیسس هاغه پروسه د چپاغه کې سپارم جوړیږي دا پروسه چیرته صورت نسی په خوښي او کې صورت نسی پس ایمنیفیرسټیبول کې صورت نسی حل تک چې د سپارم جوړیږي بیا راځي په ډډه مځتال تک چې میچور سپارم باندې بدلي او بل ته چې ده او او جنیسس ول کیږي د تخمه جوړیدل پدا په خزینه جنس کې په تخمدان کې جوړيږي او هر امیاش کې وې تخم چې کم د دوران ته ازاديږي د فیلوپین ټیوب تازاديږي او کچیر تل کا صورتونه حامل لګي وکه چې یو کله کا صورتونه د هیس په شکه مایلبدان څخه خارجيږي نو دغه دواړه پروسې چې شروع کیږي تا د یو ویش په واسطه باندې کیږي چې هغه ویش تم میاسې زویل کیږي د تنکیسی ویش په صورت کې دغه دو دواړه حجرو څخه څنګه کیږي نووي حجري لاسترازي یعنی دا کچیر ته مونږ په دیک یو مورانه حجره راوالو کیاس پر میا تخم نو په دې باندې چې د میاس زویش تر سره کیږي لومړی به میاس سوان کیږي نو یو حجره ور پسې بلا حجره دواړه بچلري انشمیر کروموزومونه لري ورسته په دې کې میاس 2 تر سره کیږي او د میاس 2 په نتیجه کې به سالور حجرات څنګه شي لاستراشي چې دا غا سالور واړه حجرات شه دي انشمیر کروموزومونه لري په نارینو کې د یوې ابتدایي حجره یا د سپارمټوګونیات څخه د لورس سپرم جوړېږي خو په خزينو کې د یوې اوګونیات او څخه یوازې یو تخمه پخېږي باقي نور ټول څنګه کېږي ډیجنریټ کېږي ولامینځي د بالغ سپرم جوړاغ کله چې اسپرم په سمنيفيرس ٹیبول کې جوړ شي ورسته د غزا څخه ایپیډېډه مسته انتقال کیږي او تاس ته مول چې پی پیډېډه مست کنه دولس ناته چالو ساتونکو پوری پاتې کیږي حل تکه بالغ اسپرم باندې بدلی کیږي چا دې تاس پرم میچوريشن ویل کیږي اسپرم میچوريشن چې کله صورتونه سي نو اسپرم په دغه شان شکل غورا کیږي یو وی چې کم ده هډ برخه ده یا د سر برخه ده په سر برخه کې سايټوپلازم او غي په داخلي خاسته پروتې دوامدارنګه دا چې کم دی بهر طرف نشیلري یو کیپ لري او دغه کیپ چې کم دی دا, دا ورسته د کاپسیټیشن پروسس په نتيجه کې لمنځې تر سو دغه خاسته آزاد شي بلابرخه چکم ده د چده د باډي برخه دا او برخ پدې کې مایټوکانداریا چکم نه د فنر په شکل باندې اسپایرل شیپ کې مایټوکانداریا پرتی اسپارم د پارسکی انرژي برابر وي او رستانه برخه چکم ده اغه فلاجیل ده یا لکیدا چې دپو واسطه باندې اسپارم په آزادانه ډول باندې حرکت تر سره کوي کله چې خزینته تناسلی سیستم وی جینل کانال ته ورږي نورستاده د دغه لکه پواسته باندې په تیزی سره حرکت کوي ځان سروکس تر ازي سروکل لاره چې د یوټرس ته ځي یوټرس لاره فلوپین ټیوب ته بل اخرال ته تخمه سره څنګه کیږي یوځي کیږي ارازو سیمن یا منی سیمن یا منی څه شي ده یو سپارم ده یو سیمن یا منی دا مونږ په لنډ ول تاسو دا د یاد کئ چې منی یا سیمن چې کوم ده دا د درې شیانو مجموعه ده یو د بلبو یو ریترل سیکریشن د درې شیانو مجموعه ده یو سیمینل ویزیکل سیکریشن یا د سیمینل ویزیکل افرازات جمع پروستات سیکریشن د پروستات افرازات او جمع سپارم کله چې د غدري وړ سره یوځای کېدل شي د دای عبارت لمني څخه او کله چې د جنسي یا د کوروالی په نتیجه کې کم هغه ماده فرازيږي هغه چې د اغه منی یا سیمند ګورئ کله چې د غځې څخه اسپارمن انتقال کې واز ډیفرنس او د واز ډیفرنس نه چکهل تیریګې نو په دغه ساحه کې د سیمینال ویزه کلمایات تر سروځه کې ځکه دا فرق ټوز لري تر سودي ته انرژي ورکي بل طرف نه چې دې ساحه چې تیریګې د پروستات افرازات تر سروځه کې او کله چې پروستات افرازات تر سروځه شوامدارانګ بل بو یورت افرازات تر سروځه شو به لاخره چې بدن څخه خارجي کې د طبي چې یو بل نومل کور کې غېته ویل کېږي سیمن خو یا واز اسپرم متمن سیمن نشوي له مونږ دسي و چې اسپرم د سیمن شېده یو جز ده ډيليویرینګ آپسپرام یا د سپرم لیک دا لکه څنګه چې موږ په وظایفو کې ویل چې د نارینه د تناسلي سیستم یو وظیفه چکم ده د سپرم انتقال د جنس تا نو د سپرم چې د نارينا جینز په واسطه باندې خزینه جینز ته انتقال کیږي هغه وق که چې کله نارينا د سکشوال انټرکورس ډیزایر پکې راوچي نو پاغي وق کې چې ده په تذکیر علاقه چې کارپوس پنجیوزم کارپوس کورنیز منساج دیس پنجیوزم کې کوم ده وینه جمع کیږي د وینه په نتیجه کې کوم نه یو پروسس رامیزه کیږي ته اریکشن ول کې د اریکشن نوروست چې د سیکسوال ډیزایر را میسته کی او کله چې سیکسوال انټرکورس واقع کیږي نوروستا یو مرحله صورت نسی چاغی ته ويل کیږي ایجیکولیشن پروسیس او د ایجیکولیشن پروسیس په نتیجه کې سپرم خزینا ویجینل کانال ته ورځي او په ویجینل کانال لاره بیا سرویکس ته چې سرویکس لاره راهم ته انتقال کیږي او درې هم نه بیا فیلوپین ټیوب لاره امپولا برخه ته ځان رسي یواز یو سپرم د دې لپاره کافي دی چې الکال ته واکې شي کچیرتا ا تخمنوی نسپر امبير تخ پل ژوند د لاس اور کوي مړکیږي او القا صورت نه نسی او حاملګینه رامینځته کیږي نو په هر ایجیکولیشن کې تقریبا 3.5 امل چکم د منی خارجيږي سیمن خارجيږي او په یو امل کې چکم د سپرمه تعداد چې دا مساوي ده 262 درې سو پوري ملیونه پوري کچیرتا یو امل کې د 10 پر مو تعداد د یو سلول ملین څخه کميږي نو دیتا اوليګوس پر میاول کېږي اوليګوس پر میاو اوليګو په معنی د کم اوس پر میا په معنی د سپرمونو تعداد او کچیر ته په یو امل کې د سل ملین څخه کميږي نو دا ان ای نارينا چې کوم د دانې شکاولې چې اولاد راوړي په ولي ګسپر مې کې اولاد چانس است دغه کده شل <سؤال> نه کمیږي د طبي ازوس پرمیاول کې بیا دا کس نشي کولای چې اولاد راوړي د لپاره بیا سپارم انالايز تستونه کېږي واغ تستونه مطابق چې کوم د ډاکټر خپل هدايات او امدارنګ دوا چې کوم د مريز ته توصيه کوي چې تر سو په نتیجه کې دغه د سپارم دغه کاؤنټ چې کوم دی د 1.7 ملیون څخه پورته کې کرانه د کونکو دا کو د نن ورځي درس تربیا چا وی بل موضوع سرستاس په خدمت کې حاضر یم ترغیم په پاک رب سپارم هر چیرې چې چی تاسو خو خوشاله اوسئ دا الله پامان پا